زما وطنی چې ولستون کې بدل زده کړې کېږي خرداره بدل اخلم سبب بدن پاتې شي خو هغه مکرکت سره عشه کو دونه مینه وه چې بس چېرته به کرکت وو نو دی به کېزر نو زه ورته کارېږم راکارېږم چې هلکه سبق بدن پاتې شي او بیا به څه کړ نو ما ورپورې یو نظم جوړ کړی خو درې دغه به ووایم که نه کتاب دې پرې خو تا راواخېسته څو غاړې او کرکټ ته به ولاړې په ټکې ککړ نه یې کتاب چې درنه پاتې ته خوندونه د کرکټ اخلې کله چې پرچې ته کېنې نقل د پاکټ اخلې لاس کې ګوله وي تل شیشونه د ویکټ اخلې نو خطا چې شي ویکټ راواپس شیشین د داړې کرکټ ته به ولاړې په ټکې ککړ نه یې شور کې تماشیر لاړې د ډز سره خراړې او کرکټ ته به ولاړې په ټکې ککړ نه یې نور خو ډېر به خو مختصر یو دوه یمه نه به عمران خان شې ته نه به افریدی شې نه به ته د هغې شې نه به ته د دې شې نه به د بابا شې نه به د ادې شې شې به بې روزګار بیا به خرچه د بل نه غواړې شې به بې روزګار بیا به خرچه د بل نه غواړې او کرکټ ته به ولاړې په ټکې ککړ نه یې ګرځې په پټو کې چېرته ګورې پردی شاړې او کرکټ ته به ولاړې په ټکې ککړ نه یې اخري دغه بند زه نه وایم دا چې ته کرکټ له لاړې ولې داسې دی نه باندې زه نه وایم دا چې ته کرکټ له لاړې ولې خو نه وایې سبق په کرکټونو پسې تغلې لوبې به بسته مخکې به تا سبق ویلې نو وایي په فیرګل بس کچ کوه د ګودر غاړې کرکټ ته به ولاړې په ټکې ککړ نه یې ګرځې په پټو کې چېرته ګورې پردی شاړې کرکټ ته به ولاړې په ټکې ککړ نه یې دا ورې په هر زمان پورې ویلې دا اورېدلې ستانه ده اوا ورې دې